نن هغه صدیق اکبر صدیق د نبی صلی الله علیه وسلم د غسخر او د عائشه صدیقه رضی الله عنها پلار چې کوم دی خلیفه اول پاغه باندې نن یو بدکار او فاسق او فاجر زناکار چې د هغې د مخ نه د زناکارۍ آثار معلومیږي نن هغه په اب تک ټي وي کې برای راست په هغې باندې تان لګوي چې ابوبکر صدیق ظالم و فاطمې له حصه نه ورکوي په میراث کې. نن زما ملک هغه دې حد ته ورسېده چې زما په صحابه پسې به ردي بدي وایي او شکل ته وګورئ شکل یې څه شکل دی وایي ته چې راوتلې برای راست خلکو ته به په ټي وي باندې ورته ولاړې خو ته یې زناکاره ته یې فاحشه او فاسقه چې ته په صدیق اکبر پسې خپله خلیص ترین زبان استعمالوې. حکومت ته موږ رانه یو چې ګرن څوک توهین عدالت وکړي څوک په وزیر اعظم په صدر پسې خبره وکړي هغه ګرفتاري کوي د ګستاخي کړې ده ولې ته صدیق اکبر نه اوچت انسان یې ته خو یو فاسق پاجر انسان یې زما د صدیق اکبر خپو خاورو ته ته نشي رسېدلی ته نن په هغې پسې خلیص ترین زبان استعمالوي برسر عام دی هغه ګرځي هلته کولاو دی هغه ګرځي د فساق او د فجارو نن د هغې په دې ملک کې قدر شته دی لیکن زما د ابوبکر صدیق قدر نشته نن په دې ملک کې خلق خاموش دی په دې باندې چې ابوبکر ظالم شو قسم په الله که یو کس پیاز د ظلم نه بچ پاتې شي. نبی صلی الله علیه وسلم خدا فرمایلی ورز په ټول امت کې په ما باندې د بل هیچا دومره احسان نشته څومره چې را باندې د ابوبکر صدیق دی. د ابوبکر صدیق احساناتو بدله زه نشم ورکولی او نن فاسق زنانه زناکار زنانه هغه رالګي او د صدیق اکبر په خلاف کې خپله زبان استعمالوي خپله خوله کولاوئ. موږ د حکومت ته مطالبه دا کوو چې بند یې کړي داسې خلک ورنه په ابوبکر پسې ستاسو خولې راکولاو شي او تاسو یې سپورټ کوئ انشاءالله تعالی انجام به خپل وینئ. امام ذهبي ذیل تاریخ اسلام کې واقع ذکر کړ امام عز الدین الموصلي دسه دا واقع راغلی وه دی یو ځای کې زوم وایي یو ځای کې زوم موصل کې یو کس هغه به د ابوبکر صدیق او د عمر بن الخطاب رضی الله عنه خلاف ډېر غلیظ ترین زبان استعمالاو په مخ یې پای پسې ردې بدې ویلې ډېر بکواس به یې کاوه و یو پیر ورته ما وویله چې ابوبکر صدیق او عمر بن الخطاب رضی الله عنه اخر ستا څه کور روان کړی دی چې ته پسې لګیایي پای پسې خبرې کې ویل ما ته یې ویله چې اقسم بالله انهما لفی النار زه قسم کوم په الله باندې چې ابوبکر او عمر جهنمیان دي. په ټیم کې زما حوصلې کار پرېښوده وایي عز الدین الموصلي هغه فرمایي ما څه خو نور څه جواب نه و ما خپل الله تعالی سوتل یا الله که دا سړی رښتیا وایي چې ابوبکر او عمر په جهنم کې دي یا الله ما باندې د اسمان نه یو عذاب نازل کا خو یا الله که دا سړی دروغجن وي یا الله ته ورسره داسې معامله وکړه چې د خباثت د فسق د ټولو خلکو ته ښکاره شي. ما چې کله دعا وکړه الله رب العالمین گرفت وګورئ من عاد لي ولیا فقد آذنته بالحرب چا چې وایي زما د دوست دشمني وکړه زما ورته اعلان جنګ دی د الله گرفت پې ګورئ نبت شرب بکله شدید صادرب نیول به ډېر زیات سخت دي. وایي ما چې کله لاس کته کړه دغه سترګې را پړسېدل شروع شو او بدن یې تک تور د کویلې په شانته شوی سترګې را وپړسېدلې پړسېدلې قریب و چې چاودلې وې او بدن یې تک تور شو او د بدن نه اوبه روانې شوې او د دې حلق نه د مرۍ نه داسې ناشنا ناشنا قطرې راولېدل شروع شول قطرې ته راولېدلې. وایي خلکو کور ته مې ووړو چې کور ته مې ووړ بس 3 ورځې ژوندی ویسته مردار شالته نو بیا د ډېر بدبویي د وجې نه چې د بدن نه بدبویي تله او هغه اوبه تې مسلسل روانې وې د خولې نه هم روانې وې د سترګو نه هم روانې وې نو وایي چا ولې غسل نه شو ورکولی بې غسله یې ښخ کو ته په ابوبکر په عمر پسې لګیایي